Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum student. Class 10 chemistry. Unit number 10 acid, basic and salts. Then the topic the Lewis concept about acid and bases. Lewis concept په 1923 کې جین لیویس پیش کړی و چې دا یو امریکن ساینټیسټ و. دا یو براډ کنسپټ و او جنرال کنسپټ و. د لوري برانسټډ او د ارهینس کنسپټ په مقابله کې دا زموږ سره یو براډ کنسپټ و. ارهینس کنسپټ کې اسید زموږ سره محدود و، بیا په برانس لوري کنسپټ کې د اسید تعداد زموږ سره زیات شو. لیویس کنسپټ تقریبا زیات سبسټانسز په اسید او بیسس کې ډیوایډ کړي وو. دا زموږ یو براډر کنسپټ و. لیویس کنسپټ د دې تصور مطابق اسید به الکترون پیر اکسپټري، یعنی اټم مالیکول آین کوم چې په یو کیمیکل ریاکشن کې الکترون پیر اکسپټ کوي قبلی ابه زموږ سره اسید، یعنی هغه سپیشیز مالیکول آین کوم چې الکترون پیر اکسپټ کولی شي دا به زموږ سره اسید وي، ته موږ لیویس اسید وایو. بیس هغه سبسټانس ته وایي کوم چې الکترون پیر ډونیټ کولی شي. دا الکترون پیر به ډونیټ کوي او دلته به جوړیږي زموږ سره کوارډینیټ کوولنټ بانډ. نو اسید به الکترون پیر اکسپټري، بیسز به الکترون پیر ډونري. هر هغه سبسټانس کوم چې الکترون پیر ډونیټ کولی شي دا به زموږ سره بیس، یعنی اسید به الکترون deficient دي، دې کې به د الکترون کمی، بیس به الکترون ریچ سپیشیز دي، الکترون ریچ. د دې مطلب دا شو چې دا لیویس اسید به زموږ سره الکتروفایل په طور کار کوي او لیویس بیس به نیوکلیوفایل، دا به الکترون ریچ سپیشیز زموږ سره. دا براډر کنسپټ په دې بنیاد باندې و چې هغه سبسټانسز هم په اسید او بیس کې ډیوایډ کړو کوم چې پروټون نه ډونیټ کوو، لکه BF3 بوران ټرایفلوراید له لیویس کنسپټ مطابق اسید دی. LCl3 یا الومینیم کلوراید د لیویس کنسپټ مطابق سره دا اسید دی. نو لیویس اسید اگزامپل څه کېدای شي؟ بوران ټرایفلوراید، هایدروجن آین، الومینیم کلوراید، دا هم سره لیویس اسید شو. لیویس بیسز امونیا، امینز او الکوهل هم سره لیویس بیسز کېدای شي. لیویس اسید او بیس چې کله کمباین کېږي د دې په نتیجه کې چې کوم کمپاوند جوړیږي هغې ته موږ ایډکټ وایو. پر ایگزامپل کې بوران ټرایفلوراید دا اسید دی، امونیا بیس دی، بوران ټرایفلوراید الکترون پیر اکسپټ کوي او امونیا الکترون پیر ډونیټ کوي. د لیویس کنسپټ مطابق بوران ټرایفلوراید زموږ سره اسید شو او امونیا زموږ سره بیس شو. کوم سبسټانس یا کوم سپیشیز به زموږ سره لیویس اسید وي؟ لیویس اسید خو یا کېدای شي نیوټرل مالیکول، داسې مالیکول چې هغه نیوټرل مالیکول خو د دې اکټیټ چې دی هغه انکمپلیټ، داسې سنټرل ایټم پکې موجود دي چې د هغې اخرنی شل کمپلیټ نه، انکمپلیټ اکټ. د دې مطلب دا شو چې په لیویس اسید کې به د الکترون پیر د اکسپټ کولو صلاحیت موجود دی، انکمپلیټ اکټیټ. پر ایگزامپل BF3 بوران ټرایفلوراید، BCl3 بوران ټرایکلوراید، الومینیم کلوراید.
دا داسې کمپاوند دي چې دا کوولنټ کمپاوند دي. د بوران په لاس شل کې 3 الکتران دي، یو الکتران د کلورین سره شیر کړی کوولنټ بانډ جوړ کړی. نو په لاس شل کې د دې 6 الکتران راغله. د یو الکتران پیر د اکسپټ کولو صلاحیت په بوران ټرایکلوراید کې موجود دی. د لیویس اسید به نیوټرل مالیکول دي، په دې اکټیډ به انکمپلیټ وي یا به په دې کې ویکنډ اربیټال موجود دي. پازیټیو آین چې دي، پازیټیو آین دا هم زموږ سره لیویس اسید دي. پازیټیو آینس فار ایگزامپل هایدروجن آین دا هم زموږ سره څه دی؟ لیویس اسید دی. داسې سلور آین شو. سوډیم آین د دې صلاحیت کم ده چې دا الکتران اکسپټ کړي، ځکه دا پکې مونږه نه شاملو. اوس لیویس بیسس څه کیدی شي؟ لیویس بیس کې په 1 نمبر باندې زموږ سره نیوټرل مالیکول کیدی شي. داسې مالیکول کیدی شي چې په هغه مالیکول کې سنټرل ایټم چې کوم مرکزي ایټم دی، هغه سنټرل ایټم څه موجود دي؟ نان بانډډ پیر موجود دي یا لون پیر موجود دي. فار ایگزامپل امونیا، بلکې نان بانډډ پیر موجود دی ځکه دا لیویس بیس په تور کار کوي. نان بانډ پیر زموږ سره د باندې په مقابله کې انسټیبل دي because it is attracted by only one nucleus. دا یو نیوکلیس اټریکټ کوي، سپیس هم زیاته کوپایي کوي. نو دا د باند پرمیشن لپاره ورکولی شي. دین علاوه نیگیټیو آین RA9 څومره چې نیگیټیو آینز دي یا A9 شو، دا هم زموږ سره لیویس بیسز دي، لکه OH شو، Cl شو، اکساید آین شو ایٹسیټرا. Cl دا زموږ سره لیویس بیسز دي ځکه دا الکتران ریچ سپیشیز دي. دا الکتران پیر د کوولنټ بانډ لپاره ډونیټ کولی شي. خو یاد ساتئ چې د دې کنسپټ مطابق امونیم آین لیویس اسید نه دی، ځکه چې په امونیم آین کې نایټروجن نور الکتران پیر نشي ورکولی او دا بیس هم نشي کېدی ځکه الکتران پیر اکسپټ کولی هم نشي. H3O ته که موږ ګورو هایډرونیم آین دا هم لیویس اسید نه دی او لیویس بیس نه دی، دا الکتران پیر نه ډونیټ کوي او نه اکسپټ کوي. نو مختصر لیویس کنسپټ مطابق هر هغه سبسټانس چې هغه الکتران پیر اکسپټ کوي هغه به اسید وي، کم سبسټانس چې الکتران پیر ډونیټ کوي هغه به بیس وي. اسید به الکتروفایل وي، الکتران deficient به بیس به نیوکلیوفایل الکتران ریچ سپیشیز به. اسید او بیس چې کله ریاکشن کوي د دې په نتیجه کې به زموږ سره یو پراډکټ جوړیږي، هغه پراډکټ ته موږ ایډکټ وایو. لیویس کنسپټ سوپیریور ځکه دی چې دا د نیوټرلایزیشن ریاکشن وضاحت کوي. نیوټرلایزیشن ریاکشن په نیوټرلایزیشن ریاکشن کې H پلس یا هایډروجن آین OH نیگیټیو د هایدروکساید آین سره ملاویږي او د دې په نتیجه کې واټر جوړیږي. په دې کې H یا هایدروجن آین دا پروټان الکتران پیر اخلي او OH الکتران پیر څخه ډونیټ کوي. دا یو زموږ سره اسید شو او دا بیس شو. دا د یو بل اثر څه کوي؟ دا ختموي. نو ځکه دا کنسپټ زموږ سره یو براډ کنسپټ و، یو کولاو تصور و. د داسې سبسټانس وضاحت یې وکړو چې د هغې وضاحت برانسټ لوري او رهینې کنسپټ نشي کولی. د دې کنسپټ مطابق کاربن ډای اکساید دا زموږ سره اسید دی. دا اسید د دې وجې نه دی چې دا د واټر سره ریاکشن کوي او د دې په نتیجه کې څه جوړیږي؟ کاربانیک اسید
یو تیزاب دی. نو لیویس چې کوم کنسپټ و دا د برانس ډب دی په مقابله کې سوپیریور کنسپټ و. د داسې کیمیکل ریاکشنز ایسډ بیس وضاحت یې وکړو کوم چې برانس لوري کنسپټ نشو کولی. مختصر سمری یې دا شوه چې لیویس کنسپټ په 1923 کې جین لیویس پیش کړی و. هر هغه سبسټانس یعنی آین مالیکول ایسډ کیدی شي کوم چې الکترون پیر ایکسپټر وي. هر هغه سبسټانس لیویس بیس کیدی شي کوم چې الکترون پیر ډونر وي. دا د ایسډ بیس په باره کې لیویس کنسپټ و. نیکسٹ ټاپک به په بل ویډیو کې کور کوو. تھینک یو.